Al todo el vilar a Sánchez Tanzar era fácil. Dejó a grabar aquí. Estaré. Chapa. Hello. Waalaikum salam. Sangha Chalni. Turki. Huh? Mana pata mohe de David. Sana David. Bila le she kabu kare ha. شبا شبا موبايل كيرا موبايل كيرا موبايل كيرا بلالا موبايل كيرا مرابط مكا وخاز غلا شبا ها يدلي دي ها او کا کنا پټ شهر کوي بلار نه ها اوا اوا دغه وشتیا ډیر وا د کیږي وای ها हाँ हाँ बिल्कुल धक्का दें हाँ हाँ वाह बड़ी मस्त है तेरे साथ उलार रहा है हाँ वाह जी माला पता ही नहीं लगी तो चल बे फ्ली हाँ بستم میره خیره نه نیستم میشته سان شبا بس مدرازک ته از غز دی آه آه مستیر دی دا څه ګټه وای را هله بیا ودرې دو ته درې خو د دې فکر باندې هم هاندې پټي کې ګرځېدلې دا شړشم دا سر دې کې تندري ما کنه ور وینځه انګل اخره کې